أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما. آمين يا رب العالمين. إن شاء الله تعالى مشتاسي سورة الكهف تر وني بآيات بريويلي اوس موږ تاسې ونیوي اته نوي آیات شروع کوو په اذن الله سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قاف زوار لري الف مدادي دو حرکت کشو لم په زور وایو. قال هذا ها باندې تیر زور دی مد اصلي د الف دی دو حرکت کشو زال باندې زور دی الف مدادي دو حرکت کشو. هذا رحمت را پزور د ح سره یو ځای پر ح باندې همس وکي میم پزور وایو ما لند اواز دی اوږده وینه تا باندې دوه پیښونه دي دلته میم په پسې دی نو دلته ادغام د نون ساکن دی یا ادغام د غنې سره دی نو په دلته موږ تاسې دا تا په یوه پیښ د میم سره یو ځای کوو مکمله غونه کوو. دا دلته چې د دوه پیښونه دي یو پیښ دی یو نون د تنوین دی نون د تنوین دلته موږ تاسې د میم په اواز وایو په میم کې ګډ سوی دی په میم کې مدغم سوی دی. رحمتم اوس نو پر میم باندې زیر دی نون ساکن دی د نون دلته بیا د نون ساکن ادغام دی مګر دلته ادغام ناقص و غوڼه پکښې کې ده د نون تاثیر پاتې دی دلته د نون تاثیر ختم دی دلته دغه نون په را کې مدغم سوی دی موږ تاسې د را په اواز وایو غوڼه نه پکړو چې دې ته ادغام تام یا ادغام مطلق ویل کېږي. ښه اوس بیا څنګه وایو رحمت مر میم به په زیر د را سره یو ځای کړو را به په زور د با سره یو ځای کړو با به راکش کړو دوه حرکته مر ربي قال هذا رحمة مر ربي دغه را درنه وایي دوغندې نه درنه و چې د ړې اواز پکښې پیدا سي. فاذا فا مو په زور وویله همزه دغه د فا سره چې تړلي د حمزه دی دغه زیر دی فاذا زال باندې زور دی الف مدادي دوه حرکت کش کی دغه جیم دی زور لري او الف مدادي په یو توري کې الف مدا او حمزه یو ځای راغلي دي نو مد متصل واجب جوړ دی دلته به موږ تاسې دغه مد پنځه حرکت کش کو نو څنګه وایو فاذا ف د په لوړ غاښو څوکې او لاندې شونډه باندې وایي د پې په رقم یې نه وایو او زال باید موږ تاسې د ژبې د دواړو غاښو تر منځ راوباسو د زې په رقم یې ونه وایي دواړو غاښونه مه سره یو ځای کړي. فاذا جاء وعد دغه تبع دا د عین ته به چټکه نه ورکوي او د حمزه په اواز به نه چې وایست یا و په زبر د عین سره ځکه کې عین په خپل مخرج کې وایست د موږ تاسې دا ژبه مو نرم تالو ته نږدې کېږي په ستوني کې ویل کېږي وعدو را درنه ده را په زبر د با سره یو ځای کوو با باندې زیر دی یا مدد با به راکش کړي دوه حرکته ربي اکثر خوندې دا ربي وایي په دا یوه زیر وایي که تاسې په دا زیر وایست دغه یا متکلم یا ده دا تاسې ونه ویل نو دلته چې موږ تاسې یو توري پرېږدو په قرآن کریم په معنا کې موږ تاسې غلطي راولو نعوذ بالله. ربي جعله جیم په زور عین په زور لام په زور او ها باندې مد صله دی دوه حرکت یې کشي جعله زه به دا بل مخ راوړم دلته بیا موږ تاسې مد متصل واجب لرو دال په زور د کاف سره یو ځای کړي کاف کش کړي پنځه حرکته حمزه دلته موږ تاسې کولی شو چې موږ دلته ودرېږو حمزه ساکن کو جټکه ورکړو دکا اوس نو او که نه درېږي دلته دغه جیم باندې وقف جایز دی موږ بیا یې داسې وایو دکا وکانه و په زور کا باندې زور د الف مدد نون په یوه زور وایو وکانه وعدو
وعدو واو په زور د عین سره یو ځای کې دال په پیښه وایست وعدو ربي حقا را په زور د با سره یو ځای کې برکه شود و حرکت ربي حقا ح په زور د قاف سره یو ځای کې قاف همیشه درون توری دی او دلته دوه زور دي دلته چې دریږو مد وز جوړوو په یو زور یو الف ادا کوو حقا وتركنا واو په زور وای تا په زور وای را په زور د کاف سره یو ځای کوو پر کاف باندې همس کوو نون باندې زور د الف مداري دوه حرکت کشو وتركنا بعضهم با په زور د عین سره یو ځای کوي پر عین باندې جټکه نسته بعض د عقل د غاښ څخه نیولې بیا در نیش در غاښ پورې د ژبې دواړه اړخونه پورته کوي د لوړو غاښو اورې ته د لوړو غاښو اکثره خویندې وایي د کومو اورې سره یو پورته کو چې دا د ژبې لکه کړوپه کوي دا د ژبې اړخونه پورته کوي ما تاسو ته ویل چې د ژبې سر نه د عقل د غاښ څخه نیولې بیا د نیش تر غاښه پورې دغنده تاسو خپل ژبې دواړه اړخونه پورته کوي او د ژبې اخره مو نرم تلو تر پورته کوي په دې خاطر باندې چې ضاد دروند توری وي بعض هم ها په پیښ د میم سره یو ځای کې میم اظهار کوي یومئذ یموجو یا په زور د واو سره یو ځای کې مدلین جوړوو یو میم په زور وایو ما همزه په زیر وایو ای یومئ ذال باندې دوه زیر دي یا په پسې ده دلته موږ تاسې ادغام ناقص دي یعنی د نون غونه د تنوین پاته ده دغه د تنوین نون په یا کې مدغم سوی دی ګډ سوی دی د یا په اواز دلته موږ وایو څنګه وایي یومئذ ذال دی یموجو یومئذ یموجو یا به بیرته په زور ادا کوي میم په پیښ دی واو مداري دا به راکش کوي موجو جیم به نکش وي فی بعض ونفخ با په زور د عین سره یو ځای کوي غضاد درون توری دی در مخه مې دلته وشوي چې د عقل د غاښ څخه نیولې د نیش تر غاښو پورې د ژبې اړخونه پورته کوي د لوړ غاښو اورې ته دلته بیا ادغام د غونې سره دی د نون ساکن ادغام دی د غونې سره چې د ادغام ته ناقص ادغام وایي په دې خاطر باندې چې په دې کې د تنوین د نون غونه پاته ده اوس نو اواز یې پکښ پاته دي غضاد په یوه زیر د واو سره یو ځای کوي او مکمل غونه وکړي و بیرته به واو په زور ادا کوي دغه واو چې شد لري هر توری چې شد ولري باید دوه واره ادا سي فی بعض و نفخ نون باریک تور دی نو ف باریک تور دی فی اوس خا بیا درون توری دی خا باندې ډېر خوله مه راټولوئ چې د واو اواز بیا پکښې پیدا کېږي اوس نو ف موږ تاسې د صاد سره یو ځای کړو دلته دغه یا نه ویل کېږي او دلته دغه همزة الوصل نه ویل کېږي دلته د لام شمسي نه ویل کېږي ف به راسن د صاد د سره ویل کېږي فامویي صاد دروند توری دی همیشه دروند توری دی فی الصور فا به نه درنوي یوازې به صاد دروند کوي فی الصور فهم په زیر د صاد سره یې ځای کړه صاد مراکش کې دوه حرکت سو او اوس را به په باریک ادا کوي چې زیر لري فی الصور فجمعناهم فا په زور وایي ف جیم په زور وایي ج میم په زور د عین سره یې ځای کوي مع نون باندې تیره زور دی مد اصلي د الف دی دوه حرکت کش کوي نه هم د میم به اظهار کوي فجمعناهم جمع جیم په زور د میم سره یو ځای کې میم اظهار کوو پر عین باندې دوه زور دي په یو زور یو الف وایو مد وز جوړوو جمع که نه درېږي بیا به ادغام کوي بیا به داسې جمع وعرقنا
جمعا وعرضنا ستاسو پامی دلته زنه ودرېدم او که درېږي دا به داسې است جمع بیا نو د واو شد خلاصو واو به په یوه زور وایست وعرضنا واو په زور وایو وعین په زور وایو را په زور درنه د ضاد سره یو ځای کړو را درنه ضاد وعرضنا نون بیا باریک دی نون باندې زور دی الف مدادي دوه حرکت کشو جهنم جیم په زور وایو ها په زور د نون سره یو ځای کو مکمل غونه کو جهن بیرته به نون په زور ادا کوي نه ما جهنم يومئذ للكافرين يومئذ للكافرين عرضا یا مو په زور د واو سره یو ځای کړه مد لیندي یو په نرمي ادا کو میم په زور وایو ما همزه زیر لري په یوه زیر ادا کو که شوې نه ای یو ما ای اوس نو دلته پر زر باندې بیا چې دوه زیرونه دي یو زیر دی یو نون د تنوین دی په لام کې دغه نون د تنوین په لام کې مدغم شوی دی دلته د لام په اواز وایو دلته ادغام تام دی پوره مکمل ادغام دی د نون غوڼه نشته پکې کې نو څنګه وایي یومئذ للکافرین لام په زیر د لام سره یو ځای کې لام به اظهار کې کاف باندې تیر زور دوه حرکت کش کې ف په زیر ادا کو را سپک ادا کو ری را باندې زیر دی یا مدد نون په یو زور ادا کو نه یومئذ للکافرین کافرین عرضا عین په زور د را سره یو ځای کې عقده باندې زور دی الف مدادي دوه حرکت کش کې عرضا ستاسو ورته پامې دلته یو زور دی دا نور ځایونه چې موږ ترېدلو دوه زوره وه دلته که تاسې درېږي او که نه درېږي یا ودرېږي دلته یې نون قطني را ایستلی دی نو اوس که دلته اصلي پر د اقداد باندې دوه زوره دي دلته پر اقداد باندې اصلي دوه زوره دي نو دغه یو زور دی یو نون دی دغه زرغون چې ما درته وکړي د اصلي نون دی نون د تنوین دی دغه نون د تنوین را ایستلی دی دا دی دلته ایښی دی دې ته نون قطني وایي نون قاف دی طا ده نون دی یا ده قطني نون قطني دی نو دلته موږ تاسې داسې وایي عرضا للذين دغه الف چې تاسو ویني دغه الف دغه د دوه زورو سره الف راځي مګر دلته چې موږ تاسو په نون قطني وایو بیا موږ تاسو وایو عرضا للذين او که چیرې دلته ودرېږو دلته پر دغه ځای زه به دا رانغواړم تاسو چې تاسو ورته متوجه کړم که چیرې دلته موږ ودرېږو دا په داسې وایو عرضا داسې وایو بیا دغه نون قطني بیا نه ویل کېږي دا د ما دلته درته پټ کړي بیا به همزة الوصل ته زور ورکړي که دلته تاسې ودرېږي عرضا بیا به وایست الذین كانت رقم چې تاسو ته اسانه دي دا په دواړو رقمو یې تاسې ویلی شئ زه درته وایم د دغه ځای څخه يومئذ للكافرين عرضا للذين او که اوس بیا دلته زه نه درېدم اوس پر درېږم بیا به داسې وایي يومئذ للكافرين عرضا دلته ودرېدو اوس نو نون دا نون دلته خلاص د تنوینون اوس به نو دغه همزه په زور ورکړي بیا به داسې الذين كانت کاف باندې زور دی الف مداري دوه حرکت کش کې نون باندې زور دی تا ورته ساکنه ده دلته به همس ورکړي كانت اعينهم في
فا باندې زیر دی یا مده ده، دا دوه حرکته راکشو. فی غین باندې زیر دی، طا غین او طا دواړه درنه توري دي. طا باندې زور دی، الف مده دی. په یوه توري کې یا په یوه لغات کې الف مده او حمزه دواړه یو ځای راغلي دي، نو دلته مد متصل واجب جوړیږي. موږ تاسې دا پنځه حرکته کشو. څنګه وایي؟ فی غی طا ان، فی غی طا دا تا نه ده، تا داسې باریکۍ نه کشو. طا ان دلته حمزه، دلته د تنوین نون اظهار کوو چې عین په پسې دی. دلته پر عین باندې زور دی، نون ساکن دی، ذل په پسې دی، دا نون اخفا کوو. نو څنګه وایي؟ عن ذکری، عن ذکری. ذل باندې زیر دی، کاف باندې سره مو یو ځای کې پر کاف به حمس وکړي. عن ذکری. را باندې زیر دی یا مده ده، دوه حرکته کشو. وکانو واو په زور وایو، کاف باندې زور دی، الف مده دی، دوه حرکته کشو. نون باندې پیش دی، واو مده دی، دوه حرکته کشو. وکانو، وکانو لا یستطیعون. لام باندې زور دی، الف مده دی، دغه الف دی، د الف مده د لام په پسې دی، لا لام ولاړوي. یا باندې زور دی، سین باندې ورغندی دی، دلته یا چې د سین سره یو ځای کوو، سین د همس د تورو څخه دی، همس وکړئ. یس. تا په زور وایي، ته دا طا ده، دا تا ده، دا طا ده. طا په زیر باندې وایو یا مده په پسې ده، دوه حرکت یې راکشو. طی لا یستطیعون. عین باندې پیش دی، واو مده دی، دا دوه حرکت راکش کو. نون په یوه حرکت وایو. لا یستطیعون، لا یستطیعون سمع. سین په زور د میم سره یو ځای کوو، میم اظهار کوو. عین باندې دوه زورونه دي، یو زور الف باندې وایو، مدي وز جوړوو. سمع دوه حرکته کشو. أفحسب الذين، أفحسب الذين، أفحسب الذين. همزه په زور وایو، ف په زور وایو، ف ح په زور وایو، ح ف ف ح ف ح. سین په زیر وایو، سی کشوینه، سی ندی، په یوه حرکت باندې وایو سی. با په زور د لام سره یو ځای کوو، دغه همزه الوصل نه ورکېږي. بل لام به بیرته په لام به نبر وکړي، دوه واره بیا ادا کوي. بل ذی نه، ذل باندې زیر دی یا مده ده، دا دوه حرکته راکش کوي. ذی نه. أفحسب الذین کفروا. کاف په زور، فا په زور، دغه به کفرو نه وای، کاف فا به نه سره یو ځای کوي. کفرو. را باندې پیش دی، واو مده دی، دا بل توري په حمزه شروع کېږي، نو دلته مد منفصل جایز جوړیږي. دا به تاسې څلور حرکته کش کوي. کفرو ان یتخذوا، ان یتخذوا. اوس نو دلته پر حمزه باندې زور دی، نون ساکن دی، د نون ساکن وروسته یا راغلی ده، دلته به ادغام د غنې سره وکړي. دلته ادغام ناقص دی، د نون غنه پکې پاته ده. دلته دغه نون موږ تاسې د یا په اواز کې وایو. نون په دا یا کې ګډ سوی دی، مدغم سوی دی. مدغم یې په عربي وایي، موږ تاسې په پښتو چې معنا کو ګډېده وایي. حمزه په زور جنګو د یا سره، دغه نون دلته په دغه یا کې وایو. څنګه وایو؟ ایت، ایت. یا په زور د تا سره یو ځای کې، تا بیرته په زور ادا کوي. ایت خذو، خوا په زیر، ذال باندې پیش دی، واو مده دی، دوه حرکت کش کوي. ایت خذو عبادی. عین په زیر وایو، با باندې زور دی، الف مده دی، دوه حرکت کش کوي. دال باندې زیر دی یا مده دی، دام دوه حرکت را کش کوي. دغه یا متکلم یا ده، دا به خامخا ادا کوي. عبادی دی، عبادی من دونی. دلته میم په زیر د نون سره ځکه مګر نون اخفا کوو، د اخفا غونه کوو. من
ژبه به د تالو سره نښلوي. دال باندې پیش دی واو مده دی دا به دوه حرکت راکش کی. دو نون باندې زیر دی یا مده ده، بل توري په حمزه شروع کیږي، دلته مد منفصل جایز جوړیږي، نو دا به نون به تاسې کش کی څلور حرکته. د دغه ځای څخه بیا وایو من دونی اولیاء. همزه په زور د واو سره یو ځای کوي او مدلین دی. لام په زیر وایو لی. یا که شو پنځه حرکته په دې خاطر باندې چې الف مده او حمزه دواړه یو ځای سره راغلي دي، نو دلته دریږو حمزه ساکن کوو جټکا پر کوو. اولیاء اولیاء. ان حمزه په زیر د نون سره یو ځای کوي، نون به مکمل غونه به وکړي، بیا به نون کش کی څلور حرکته چې دلته هم مشتاسي مد منفصل جایز لرو. په دې خاطر باندې چې په یو توري کې د الف مد دی او په بل توري کې حمزه دی، نو دلته په منځ کې فاصله ده، دغه مد منفصل جایز جوړیږي. څنګه وایو ان مکمل غونه دوه حرکت به وکړي، ژبه به د تالو سره ومښلوي، اواز به په پزه کې جوړ کړي. ان نا چې که شوي دا به په غونه کې نه راولي. ان اعتدنا حمزه په زور د عین سره یو ځای کوي، تا په زور د دال سره یو ځای کوي، پر دال قلقله وکړي، نون باندې زور د الف مده دی، دا به ډېر نه کشوي. ده ان اعتدنا نه دا نه هم داسې نه وایو او په نه هم نه وایو، دغه دوه په منځ کې وایو. ان اعتدنا جهنم. جیم په زور د ها سره یا وبخښي جیم په زور وایو، ها په زور د نون سره یو ځای کوو، مکمله غونه کوو. جهن نون په زور وایو، نه میم په زور د میم په زور وایو. جهنم جهنم. لام په زیر د لام سره یو ځای کوو، لام اظهار کی لیل. کاف باندې تیر زور دوه حرکت کش کی کافرین کافرین. فا په زیر وایو، را باندې زیر دی دغه یا مده ده، دوه حرکت را کش کی باریکه. نون په زور وایو للکافرین نزولا. نون په پیش اوږدوي نه نو، زا په پیش زو نو زو. لام باندې دوه زوره دي، په یو زور یو الف ادا کوي، مد واز جوړ کوي. نو زو لا. قل قل هل قل هل. قا په پیش د لام سره یو ځای کوي، ها په زور د لام سره یو ځای کوي. قل هل دواړه ځایونه لام اظهار کیږي. نو نبئوکم نو نبئوکم نو نبئوکم. نون په زور پیش وبخښئ نون په پیش وایي نو، دغه نون په زور د با سره یو ځای کوو، با په زیر وایو. نو نبئ او حمزه په پیش، کا په پیش د میم سره یو ځای کوو، با په پسې د میم اخفا کوو. کوم دوه حرکت به د میم اخفا ټینګه کوي، شونډان به ټینګ نه سره مښلوي. لکه د نون په اخفا کې چې موږ تاسې ژبه تالو ته نه وړو، د خولې په نیمایي کې پرېږدو، غونه د اخفا جوړ کړو، دلته به هم د میم اخفا جوړ کړي، د میم د اخفا غونه به جوړ کړي، مګر شونډان به ټینګ نه سره نیسي، یو څه چوله باید شونډان ولري. نو نبئوکم بالاخسرین. با په زیر د لام قمري سره یو ځای کوي، حمزه الوصل نه ویل کېږي، حمزه په زور د خا سره یو ځای کوي. اخ سرین. سین په زور ادا کوو، س را باندې زیر دی او دغه یا مده ده، دا به را براکش کوي، دوه حرکته. نون به په زور ادا کوي نه. بالاخسرین بالاخسرین. اعمالا اعمالا. همزه په زور د عین سره یو ځای کوي، عین باندې جټکه نه کوو، نه وایو. ما میم باندې زور دی، الف مده دی، دوه حرکت یې کشوو. دلته په لام باندې چې دوه زورونه دي، په یو زور یو الف باندې الف مده باندې وایو، دلته موږ تاسې دریږو، مد عوض جوړوو. اعمالا اعمالا. دوه حرکت یې کش کوي.
الحمد لله در یوسلو درې آیات پورې موږ وویله. موږ تاسو ته اته آیات زه فکر کوم چې پاتې دي، هغه به په بله ویډیو کې ان شاء الله تعالی ووایو. الله سبحانه وتعالی دې موږ تاسو ټولو ته اسانه کړي. ان شاء الله تعالی سوره کهف مو ختم دی. دغه در یوسلو لس آیات سوره کهف دی. یوسلو درې پورې موږ تاسو در دغه ځای پورې ووایه. زه به درته هایلایټ کوم، در دغه ځای پورې مو وایه ان شاء الله تعالی. زه به دوه واره درته تکرار کوم. امکان لري چې دغه بله ویډیو هم زه نن در جوړه کړم چې دا ویډیو مو واورېده بیا هغه ویډیو پسې واورئ. زه یو وار بېرته دلته راځم دغه ځای ته. هلته ما درته تشریح کوي، که ما سینې تشریح کړي بیا به یو وار درته تشریح کوم. په دغه شي تاسې باید ځان پوه کړئ. اول موږ وایو چې نون قطنې ما درته نوشته کوي لکه چې زه لکه دا تورې درته غټ کړم داسې به وکړو. ښه دا یو په یو لیکه کې دي یو په بل لیکه کې دي. نون قطنې دغه ته چې شي وایي وبخښئ دغه کوچنی نون چې دی دا اصلي د دغه دوه زوره چې پر اغداد باندې دي. ما اکثره قاریان واورېدله دی داسې وایي یومئذ للکافرین عرضا. دی پر ودرېږي بیا دلته داسې وایي الذین دی داسې وایي. اوس نو دلته یې نون قطني چې ورکړی دی که تاسې نه غواړئ چې ودرېږي بیا تاسې داسې هم ویلی شئ. ښه توجه ورته وکړئ چې دا نون قطني څو ځای په قرآن کریم کې راځي. دغه الف چې دی دا د دوه زورو دپاره دی، د دوو زورو دپاره دی، د دوو زورو دپاره. کله چې موږ تاسې د اقداد په یوه زور وایو نون قطني راوباسو، نون د تنوین راوباسو، نو دغه زور چې موږ نون راوباسو دغه الف یې بیا نه ویل کېږي، دغه الف نه ویل کېږي. نو دا تورې څنګه ادا کوو؟ عرض للذین. ستاسې پام یې دلته نه ودرېدلو. زه بیا د دغه ځای څه درته وایم یومئذ للکافرین عرض للذین عرض للذین. دا داسې نسو ویلی موږ تاسې چې عرضا دلته ودرېږو بیا وایي چې للذین. یا که دلته موږ تاسې ودرېدلو بیا به دغه همزة الوصل ته به زور ورکړئ بیا به داسې الذین. یو وار بیا توجه ورته وکړئ. زه یو وار درته وایم للکافرین عرض په یوه زور مې وایي للذین. نه ودرېدم اقداد مې په یوه زور ووایه دغه نون مې د لام سره یو ځای کوي. اوس دلته زه درېږم للکافرین عرضا. ستاسې ورته پام وي چې دغه اقداد ما په دوه زورو ووایه، په دوه زورو. اوس نو چې په دوه زورو باندې بیا موږ تاسې درېږو بیا موږ تاسې د الف ادا کوو. څنګه وایي؟ په یوه زور یو الف یې ادا کوو عرضا. بیا دلته چې راسو دلته بیا موږ تاسې وایي الذین. الذین که ودرېدلس پر دې ځای باندې الذین به وایست، که نه ودرېدلس اقداد به په یوه زور ادا کوي عرض للذین. الله سبحانه وتعالی دې وکړي چې تاسو په پوه سوي یاست چې ویډیو مو اوږده نه سي. زه بیا یو وار درته وایم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا. قلت زودردم دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. دلته ودرېدم الذين كانت أعينهم
أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور دلته مسا ختمه سه دا توري ما ساکن نکي بیا یې درته وایم هر وخت چې مسا ختم سو هغه توري باید موږ ساکن کو بیا یې درته وایم وترکنا بعضهم يومئذ يموج جيمي ساکن کی اوس بیرته اعاده کوم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الحمدلله زموږ تاسې سبق نن دغونه و یو سلو درې آیات پورې مې وویله الله سبحانه وتعالی دې درته اسانه کړي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته